Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Lama dostano izzatmando. Alai taso ra dir khu ki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw tolununu ba da ma da wa salam de. Mang par ekpo ba ne mazur ayu. Aw ji par sar ba ne zap machine la gedale ma pawai golai. Nagai na par ekpo ba ne mazur ashe ma. Las me kar ne kai khpe me kar ne kai. Da par ekpo mazur ay ma. Was minister das minister. Te zadan la sawal ma. او الله دې تاسو سره ډېر خو کې تاسو موږ لا د روزه په تاون باندې را پې کې چرولې ګرو تاسو موږ سره تاون کو تاسو په تاون باندې زمنګ دا کور را خرچا دا د غره واندې یعنی دا ما هو اوس کې سم نشته دې زه ما چې کور کې په قرار ناشته ما دا دې دکان کې کھولو کما او لګا خرچا را سره چې دا خپل کور کې څه دکان کھولو کما یو سٹور غونډه کې وړو کې کھولو کم چې په کې ناشته ما نو دا ما د خپل دوه اړه کار نه کوي او دادا سم کار نه کوي او پر سیکل باندې را ته تکلیف او والا تاسو رډي راځرو او دغه در کې دادا په سر باندې په ماشين نه کېدلې ما په وای ګولې باندې دل دادا تاسو راځه هم ګورې دادا او وای ګولې باندې لګېدلې ما غینه رخپې خرابې شوې دي او بس مجبورې ما کار روزګار مې سوکشته دی نه بس که تاسو په تاون باندې بعد موږ نه کورم چلیږي او الله تاسو له دې جنون او برکتونو درکې الله تاسو کامیاب کی او الله ګولې ګلزار لاره چې تاسو موږ سره تعاون وکړو. جزاک الله.